دا یو فاحش خزې د خلې خبرې چې څنګه جسم خرڅولو یا په پیسو زناکارۍ ته مجبور شو او دغه ګندګۍ کې څنګه پریوته هغه اوس په کوم ځای کې ده او څنګه له درد نه ډک ژوند تیروي که غواړئ چې په ټوله قصه پوه شئ او د هغې د ژوند له رازونو نه خبر شئ نو دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ دوستانو د دغه ښځې د واقعي او د خبرو کولو نه وړاندې زه یوه خبره کول ضروري ګڼم چې زما ویډیو ته د نفرت نوم مه ورکوئ زیاتره خلک په احساساتو کې بیا ستغې او بدې خبرې لیکي خو زه چې څه وایم دا ټول حقیقت دی د فحاشۍ اډه چکلا او یا د جسم خرڅولو ځای داسې نومونه دي چې که څوک د دې باره کې خبره کوي نو هر انسان پکې دلچسپي محسوسوي او د تبصره کوونکي نه غوښتنه کوي چې دغه ځایونه چیرته دي د فحاشۍ اډه چکلا او یا د جسم خرڅولو زینا زمون د مسلمانانو او د پښتنو په مشرکه ولی دومره په ډیره دودی ولی په پیښور او کابل کې د دې تعداد په زیاتېدو دی دوستانو کله مو فکر کړی چې کومې جنکۍ چې فحاشي کوي او د زنا اډو او جسم پروشۍ ته مجبوریږي او دغه ځای پورې رسي او په دغه طریقه پیسې ګټي نو دوی ولی دومره مجبوریږي جواب یې ډیر زیات اسان دی ځکه چې د دوی ډیره لویه مجبوری همدغه وي چې پیسې وګټي او د خپل کور خرچ او خوراک پرې پوره کړي ځکه دې کې اکثر داسې ښځې وي چې د هغوی یا خاوندان مړ وي یا خاوندان پوډریان وي یا یتیمانې جنکۍ وي او یا داسې نور خو په دې کې لوی ملامت موږ او تاسو یو نن سبا تقریبا اکثر مسلمانان خیرات او زکات نه ورکوي اکثر خلک نه غواړي چې د خپل لکونو او کروڑونو دولت یوه وړه غوندې حصه په غریبانو تقسیم کړي او د هغوی مجبورۍ ختم کړي او د هغوی د زړه دعا واخلي خو که پیسې هم ورکوي په همدې غرض یې ورکوي چې ناروا کار ورسره وکړي او بیا بدل کې پیسې ورکړي نو دا څومره لوی ظلم دی یوه کونډه ښځه خپله قصه کوي چې ډیر خوشحاله ژوند مې تیرولو کله مې چې خاوند مړ شو څه موده ښه تیره شوه خو د هغې نه وروسته مې د رزق درک نه لګېدو څلور بچې مې هم او د پلار کور مې هم ډیر غریبانانو یو ورور مې د خپله مرسته راسره کوله خو هغه به تر کومې مرسته کوله هغه ته هم بچی ور بغاړو ما سره هیڅ چا هم مرسته نه کوله او که یو چا به مرسته هم کوله په همدې خیال او خاطر چې باید د هغه خواهش پوره کړم ما به د هغه خواهش د مجبورۍ نه پوره کولو او د خپلو بچو د ګیډې دوزخ به مې ډکولو خو زه په داسې دلدل او ګندګۍ کې پرېوتم چې اوس راته ځان د دنیا تر ټولو پرېوتې ښځه ښکاري خو دا معاشره او دا خلک راته له ځانه هم پرېوتې او سپک ښکاري که دا خلک یوې غریبې ښځې سره مرسته وکړي د یو چا لاس نیوه وکړي او بغیر د لالچ نه یو چا سره د یو وخت د روټۍ مرسته وکړي نو هیڅکله به هم څوک مجبور نه شي چې خپل جسم خرڅ کړي او ټولې کونډې ښځې او نور غریبانان به په حیا او عزت زندگی تیره کړي دوستانو بالکل دا یو حقیقت دی چې په جسم خرڅولو کې زیات هغه خلک ورګډ شوي دي چې د سر سوری نه وي او مجبوري شوي دي راځئ چې په خپل چم ګاونډ کې د غریبانانو مرسته وکړو او خصوصا د هغو خلکو لاسنیوی وکړو او بلالچه ورسره امداد وکړو چې خاوندانې مړه وي او د بچو پرورش ورته ورپه غاړه وي امید لرم چې زما د دې ویډیو نه به تاسو څه زده کړه کړې وي او ستاسو به خوښه شوې وي درسره لایک کړئ او له نورو ښایسته په زړه پورې او معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم په لوی الله مو سپارم د الله په امان.